اسې پیشل مېهربانو بخون کې خدای پرامه په سلامونه وهر کلای کوم زه روح لال زې مو تاسو له شمشاد رادیو ټلویزیون څخه تاو ده باسن وړاندې کوم نن د سپټمبر 11 مېټه دا 20 کال وړاندې په امریکه کې د امریکای په نیويارک پر دوو ودانیو د القايدي لخوا بریډ ووسو په دغه بریډ کې دوه ودانیو رانځي او نور تلفات هم امریکانو تور وا وخت امریکایان وای شي زمون د پاریرا قوا امریکا افغانانستان باندې د بریډ لوی عمل هم د القائدی لخوا د نیويارک په دوو ودانې بریډ وچې مونږ پر افغانانستان حمله وکړه خو نتیجه دا سو چې وسامه بیا په پا پا پاکستان کې پیدا شو د نن شپې باس مو د سپټمبر 19 نه ته د پروګرام کې اثر را درې تنقدرمن میلمانه دي هر یو سیاسي او نظامی کارپو خغله تورياله همت بلمل مراسمه د نړیوالو چارو کارپو خغلی عمر نهزت همدار سیاسی شنون کوي حکیم روان د تاسه خرغلاس او ام ف خيرالاس پروګرام ته روان سپده سپتمبر اوله سمي ورځي پخ چنګره منستسوه محترم علي زاي سپټر هر سال عمره تاس محترم محترم همت سپ او محترم نهزت سپ همدارو ستاسو ډیرو قدر منو مو مخاطبینو ته سلامونه سلام. و نه کې هله وران د کوم وعليک السلام د خپل رب عرض وکم چې یو لسام د سپتمبر د دې اصلي طرح په حقیقت کې خالد شیخ محمد وو چې دا اصل پاکستان 아이دای او په په نونساوا شپږم کال کې د دې دغه حمله ولانډیز د خپل راخبار بن لادن ته چې په دې وخت کې په افغانستان کې و هغه تیدا پشنهاد ووکر چې هغه دا و نه مان واره دی وی وای ويل چې نا موګیو ته د نور بریډینټ پلانونه لري چې امریکای سفارتونه باید په مختلفو ووادونو کې پ نخکو او دا کار و همک په نونا سابا اتنه وکی په تنزانیا کې په داروسالم کې دی امریکا پر سفارت باندې بریډ وک او ډیر امریکایانو ډیر ملکی خلک دی تنزانیا خلک وو اجر شوول په بریډ کې او ډیر لوی ورانای راมายستکه اغه نو ورسته دغه شیخ محمد پاکستانی دغه بریډ لپاره تیاری ونیوه چې په 2001 کال کې په 2000 نه یو کال کې دغه تیاری بشپړه شو او د دې بریټ بریټکوونکو ټول غیر افغان کسان په غوګه د افغانانو نه هیڅ شرکت نه درلود روان ساب روان ساب امریکای باید دغه بریټ نورس ته پرچا په کومي واد باید عمله کړو امریکا وای چې ا ماغه وخت دی ملال متاهید سره د ده ده ا شو دی امنيت دي شورا سره دا خبره شدی که کله چې چون د دغه دلي مشر عادي ال قائدي مشر اسامه بن لادن په افغانستان کې ژوند کوي نو لیدي عملای کووارون و ورو مو د په افغانستان کې د طالبانو د حکومت سره تماسونه ونیول د پاکستان لاره تماسونه ونیول ترڅو اسامه بن لادن د افغانستان څخه اوباسي او یای امریکایانو ته وګیرو ورکی لیکن طالبانو یو وخت ویل چې دا زموږ ملمدای طالبان... او زموږ اسلامي شایر زموږ افغاني شایر د دې د اجازه نه ورکوي چې موږ یو ملمدای د افغانستان په زور وشو روان روان سب دلته تر د پاکستان او تاس ویل چې Osama bin Laden مخالفت تر سر درلود په دغه برید کې باید چا چې تر کړې واديغه پر وړاندې پاکستان کې عمل څه وي که په افغانستان شیخ محمد چوو د دی اصلن دی القائدی غړی و دی القائدی رهبر دغه و اسامه بن لادن ولیا هینا ورستا البته د اسامه بن لادن توافق کو دی بریډ کې اخیستل شوی و ځکه د دې لپاره امادهګی نه ولکې دا او هغه وخت چې اسامه بن لادن دا بریډ په هغه وخت کې راتګ پدونه سو شپګن وی کې د دې لپاره کامل امادهګی نه موجوده او لکهن طالبانو په خپل وخت طالب امریکایانو ته ویل چې تاسو موګه شواهد راکې په دې مورید چې أ... اسامه بن لاډن د غشواهد او په دې بریټکی پرده یو په دې بریټکی ملامت ده او تاسو یې تورنوي نو موګه اسناد راکې لکهن امریکایانو اسناد طالبانو ته ور نکړل او طالبانو اسامه بن لاډن له افغانستان ونی د دې امریکانو ته د دې دغه زمينه برابر شو چې د ملال المتحد امنیت شورا دغه واخلي موافقه واخلي او د امنیت د شورا کو موافقه باندې په افغانستان باندې بریدو امريكا په دومره لوی امکاناتو سره څنګه بریدګر کولای سي هغه ځای ته ځان ورسېل کنيويارک او د دې په مشوره ودانوي باندې بریدو کی خبره ده چې ا عصم هغه سېلکا چې مثلا اکلکله خلکو ته اخکاری اوسینه وی کا تاسو پیادوی یا مو ولستلی وی چیرته یو وخت د ام دغه نه د جرمنی څخه یو سپورټی الوتکه ترکیه ته روسیا ته داخله شو او د کرملین ترڅنګ کوزه شو بلی دی نه چې کوم اجازه ولري کوم اجازه ولري او کوم خبر ورکړل شوی وی بلی خبره او تکوزه شو پدې باندې روسانو خپل وزیر دفاع چې ډیر نامي وزیر دفاع او مارشال وو او په جګړه کې ډېرې قهرمانۍ کړې وي په دومره جهانی جګړه کې هغه یې د وزارت د چوکای نه ایستک او برطرف کړ نو خبره ده چې دا غوښتونه لوی قوتونه لوی طاقتونه په دې کې شک نشته چې لوی قوتونه دي دوی زیات امکانات لري او زیات د غلری قوت لري زور لري په دې کې شک نشته لکه د غسی نیمګړتیاوی هم لري چې دای شي مثلا یو چوکاستفاده وکړي او دا دغه څنګه وکی دا بریډ نه یوازې په دغه دوه د تجارت په مرکزونو باندې وبلکه ائندې د امریکا په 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 دغه باندې پینټاګون باندې هم بریډ وشه او د وې نورې تیارې دي د لپاره یو بلې تیارې دي د لپاره دغه وا چې دغه شی وا مواظفه وچی باید په کانګرس باندې د امریکا په کانګرس باندې بریډ وکړي اېمات سیولی اسلامي امارات په غوښت کې اسامه بن لادن امریکانو تورونه سپره بسم الله الرحمن الرحیم محترم علي زه صاحب ته ډیر محترم او استاد نحضت صاحب ته محترمه او قدرمن روان صاحب ته د شمشات تلویزیون محترم او کارکونکو ل دونکو او ریونکو تاسو سلام علیکم ورحمت الله و برکاته وایمه وعلیکم السلام یته دې سوال ته جواب در کومه خو لک تبصره دے رواسه خبرو جواب را کی بیا بغه تراسه اسلامي امارت انکار نه دکړي اسلامي امارت ویلې چې ثبوتونه راوړان د کچ دلته محکمې کم امریکای ویلې نه و ماته اوس پرغې لته خو نس پارم دریم هي وات سودی اماراتی کومزه چوي دریم حیوانات ته در تسپارمه او یا ته ثبوتونه روانه د امریکای ثبوت وړاند نه ک نو دغه د سن سکوله چې ثبوتم نه روانه د دا یو شخص نه او باز کسان یو فرد د یواقیده ود د تسلیمول د چټول اسلامي ور تسلیمو نو امیرالمؤمنین دا دوه کاره تاریخي کارونه کړی یو چچ چنجیب په دار وزړهو او یو به چ وسامت پنا ورکړه ډیرخ کارونه به کړی خدا دوی ډیر دیوال کارونه دي دی. زه د سیوی ما چې ولز د قضاوت کې نظرونه دی چا خپل دي ما سره چدا د الله یو د شریک نه لري په سلاست طلاق چدا د خالد شیخ خط دج توکي چې پاکستاني ده هغه پاکستان نه د کوټه د بلوچستان د اورور یا بوحفن مې د بلور عابد نومې د شهید څو شاهادت کېم زمم د خد او د مولوی جلال الدین حقانی چې د دغه خلیفہ سې پلار ده پسرانه کې دا خط ولي کې د خپلت شیخ او لیکلي دي چې ما نه خلق وته د لټري له همت ما سرپاتي د مرګرو او د 4400 اته کې یعنی ود درس کلمه کې دقه ده خو ګوري نوولس د قزاوتو کې دی غ خپل نظر دا پاکستانی بریډ نه دا کړي زړه د پاکستان دفاع نه کوم زړه ته شیخ خالد خیما چدا کوي ټای دا مې ورونه درته خو دې و ابو حفط مې د لجنه تو داوی درلودله د القائده مغه وق کې نو و دې اخواني ودي اخواني مسلمانين او القائده چې و دا بیل تنظیم او بیل شوی خو دویم د بیل دا د بیل د ګور د کمل کله دا ول اخ خالد شیخ حتى ياخذ بعضهم ګور پټي سٹیټ نه دا او هغه د ماته لیکلی دي چې د تاسو وسلا ورکاو سلا هغه دي ورنور وسلا درکو مون وسلا ورکوله وګوره تل لیکلی دي آخ یا اختریا له وګوره اسلام ته تو... اسلام ته حاضر لاشاه مذکوره و یا 10 کلشنکو فاتوم علجب يوم الاثنين 1415 کې منل اختریا له عزیز الله اتحاد اسلامي و د ما وسلا ورکړه یعنی زقمندان اومه د وسامه او زقمندان د شیخ خالد وسامه ته له نجدې لیدلای و وصامت ما وعدتمره غلې والله یو د شریکین لري دما د مرګري بدما وازوري محمد امين مسعود د توله مولاي سيبرور د ديم راغلې و دما وعدته او د نن ناته د رسکالمخ کې او بیا دا وصامه کور دما د کور ترمن یو دیوالو په کومه ځلور کال پاکستان کې کی جلوزو کيم کې د وستا سیاب کيم کې د مو د کور ميز کې یو دیوالو په زینبا وختلو په با وریم سره کولې خدا شل کاله کمنې دلیدله اخري زلمي چولي د 2000 کال کې قندار ميداني هوايي ته لاړم د جمعې ورځو چې اول قصرغه زو وسامو سره کسان ناس مو ورته دعا کوله غم د سازنور انجنیر محمود یو دوه خلګو دعا کوله چې دا شهیدان سوې دي د 2000 کال کې دیو قصرغه چ تیاره ګرځي چې مو وتلو نو هغه کامره ورته وا فلم ماتره کړی کې دې شما سره ویم سپينه تیاره وغرځي د دې له لالوځي وځي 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 چې په د وکاله مخکیم په 990 کې مأم د قصدي جمهور راځي چې خوښي حمله وکړه نو حمله کوي بیا نو یانه زه ما دوه پیغام دل خوغه وخت د سنه د اصل کالې به اړبته نهسته چې وز د شمشا تلویزیون نوونی وزم څوک کلکی روان صاحب چاته وي چې ولا هغه دا سړی پیدا نه وز د خیره کديقدرم د اصل کالې کې مونږ چانوې غنلې خو زه یو څو خبره کول غواړم زاول زاول فارا کوي سره د شخصیت و دا وسامه مونږ چې جلال آباد وشته په سکربيستو الله غواهد وسامه ویل لا تدریبو ها ولای فيه مسلمون مې ولي هتا افغانانو قومندانانو مونږ به ویلي ولي غويلي چې مولوي نظامی جین پرطبل جاي مولوي د جلال آباد په جنگ کې د جلال آباد په جنگ کې د خصوص په جنگ کې نن 94 کې دا سراج الدین حقانی شو وزیر داخلي دا او دا مسعود دلت رئیس دا ورور مولوي سیف الدوله په قوم مسعود دا محمد امین مونږ څارب دوه بد شپه تاجود وکاو مونږ دوه بیا بدو خر خر وېدول بیا بچی اذان وسته د مسجد غر وسامه په مخکې سو جمع به را کوله ما ور پسې جمع و نه کړم من شا ته بل جمع و درول دي محمد امين تکبير ویل و درول بیا وسامه ویل دا دویم جمع څنګه دا ویټریا اهمیت و چې په خوب کې د منګ مذهب کې ماتيږي د حنبلي وو په حنبلي مذهب کې نه ماتيږي بیا ویل انت امامنا بعد هذا بیا یوم یاشدم ول جلال الدین په مرکز کې وو او ما پسې بدغه خلیفہ مونږ کړی وزیر داخلي د نو وسامه یې سار مونږ ما پسې کاو یعنی زغه خبر نو کومه لا غوړه ده نونه سو څلورم مراکد ده سره که یو خبر د سترګو لی د حالات مني ویلي د کتابو ویل د سیل کروان سیب چی ویلي چې واغه پاکستانه ده هغه د کوئټ ده او راغله ولجنة داوا تاسو مخ کې وا خبر وکړ چې دوه افتخارات لري موجوده واکمنی اسامه بن لادن ورو ون سپارو ډاکټر نجیب اعدام ک دلته خلک بیا یو څین انتخاب پدې کې چې هغه خپل سړیو د افغانستان جمهور پاد څویو دلته په دار کېږي ولې دلته او څوک چې چو پر دې راځي هغه ساتل کېږي دمو تا کورته چې او څوک راځي دا د اوطان مورغن یو دمو تا د مور صادره روړي کاغه مې ورور مې دیغه وجلو د کنه یو بل پر دې سړی راځي هغه دمو تا په مور صادره راچي ته به دیغه د دفاع کېد نجیب دروسانو په ټانک پور رغ غونې د افغانستان ولسمشیر د و... دې کمونستانو د روسي مو افغانستان کې واکمنی درلود خلیل کابل په غندې چې واکمنو دی وجلو واکمنو دونی ملنه شیطان کړو سم کار سوې دوم رسم کارته چې د مأمير المؤمنين ملا محمد مر په کارونو کې بهترين کار دا څوک چې چو وسامت شهید نه وي نه ای... نه او څوک چې چو نجبت شهید وي هغه ای... د م... لګ در غریوان کې سرکته کی هغه نونس نفر او کې اول دا چې کل یو ول سم د ستمبر دا کار وسو چې کل بوش خبر سو چې بوش ته هغه ورکړه ورقه چې هغه لګې دل پلانې او پلانې تجارتی مرکزونو د بوشراک ال تغیر نه څو لکه څنګه چې د اشرف غنی باندې مزایل راغلل او امر الله صالح سره ټ ټکه خبر نو اشرف غنی پروګرامي وو موحب دا پروګرام جوړ کړی وو چې مزایل براد اشرف غنی د څو نظرونه نو بوش د کار په پروګرامي کړی وو دویمه خبر یو مې اشمخ کې 100 میلیارډ ډالر د افریقا پرو د بیمه ورکړه لاغه مالک دي د دوه ټمیرو ته څور 100 میلیارډ ډالر د دا دا بل وخت پورې سوای وو دغه څونه کلونه شې وو ځاتی ورانه وو د وکه نو نس نه پر چ په کېول یو قسم نه افغانې وو نه افغانستان ته راغلی وو روان سی بویل چې افغانې په کینو زه یو چې زبقوم نه افغانستان ته راغلی وو د انو نس کسان نون نس کسان, کسان و و دی دی او ک دوه کسان هغه دی راکي سړی زمون همغه سم سړی ژوندې ده چې ویله د ماده زوی واده په شپړه سم د ستمبر وو او دای خپل روړ سره د زمون مې را روان ول چلته دا تیاری دا کار وکو دوه زم زمي قومندانم دا کل چه تیاره لګيږي د هغه د سکینی او لاندې نه یانې مواد چې دای په جار سو چې د سکینی درېمه خبر څلیرېش ساته بعد درم په انفجار کويږي د نن چې دا کارو څو تلری شتا باد درم ته یو شی وځي نه سیمت صاحب الته تاسو چې نو نس کس او چا د غبريد کړي بیا وایي چې زنه نو تبريد کړي دوی یو مته همپل دلته بوش بیا تاسو یادوچ پلانساوی د توب بريد څو دی ال قائدي لخوا کنه د دې خپلواک د قیادت یقینو کوي اشاراتو او دلالاتنم ته خبر ال قائدي دونه حیثیت نه و چې دومره غټ کار کوي دی ایه بیا ولا کس په چا نه تیري چې په ایرپورت او میدان کې بل نظامي خبره حکومت روان صاحب ته وایم زنر هغه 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 غنمه پيلوډ چو وکالا ته کالم پیلوټ کړي او دا بوهنګ تیاری روانه کی به دغه چشلکلن 25 کلن پیلوټ بوهنګ کور سره کومک کوي نرګن مده چیلنج د یو خبر دا څنګه دوه خپلوي چشفک مېشته ترننګ کړي وو شپک مېشته ترننګ واړه څنګه روانه وایسي چوکلن ته کلن پیلوټ یې روانه وله شپک مېشته نه ترننګ شوی څنګه روان نه دا د بلوي دروغو په ځنه ده بل درته یو روسي جرنالیسټ او یو امریکایي هغه دوه وروه تر سرجو کوو او داراز پاشکه چې دا انفجار د ولاندې نه انفجار شوی یو سول دوا یا کاله امریکای په بند محکوم شوی سم په بند محکوم ده بل ووره ګوره لاندې دا, دا چې دوی دا تامرون خپلمای زویول عراق سوریه یا لیبیا او افغانستان اشغال کې قیمتي شای نه ویلو ایران مې د هلمند ویول دوی د تراغلی و چې دروسانو پیش قدمی ټپ باندې ودرې او د ناټو توسعت ورکی او د چین اقتصاد مخه <متضیع> بند کی افغانان غیرتی ول کروان سیبو 900 سیبو داخل ګزان نه بمونه وتړل قربانی ور کړه اغه اغه په تی ته باندې څکل کني یو مثال بل او وی ول نه هاډي وختله اتمر نه هاډي ورته ور کړی کرځي ور نه کړی ور کړه معنا دا وی په دې نه مونږ راغلی چې کال به مونږ تيرو او وی راغلی چې د روس او د چین د ستودي ته امداګه کاپونه بیا هم بخیر لاس نهزاد سیب دی سپتمبر 2001 بھلوم خداوند یکتا او حسی ساز با اداي احترام به شما آقاي همت آقاي روان كارمندان بخشي تخنيكي تلويزيون و همو وطران عزتمن وعليكم السلام او د 11 سپتمبر 2001 ظاهرا نظامی ولی انگیزی سیاسی داشت این حادثه مرکز تجارتی جهان منحدم ساخت این که از طرف کی چیگونه سازمان یافت این به با جایش باید تصادفی نبود پلان شده بود پلان شده بود میم سری مثلا خب سه هزار قربانی به جا گذاشت به حیثت و پرستیج امریکا به انمان اجمون جهان صدبه به هم وارد کرد از یک طرف از سوی دیگه بستر به تهاجمات امریکا بر تحقق اهداف استراتژیکش در منطقه همه ایجاد کرد امریکا ای جستارش که به تعقیب جستارهای بعدی امریکا در مرتبط به حادثه 11 سپتامبر جستار نیابتی استخباراتی و استراتژیک بود که تاکنون ادامه داره خب چرا این جستار را برداشت در حالی که فلسفه وجودی کسی که او را متهم به توریست ساخت گفت که سازمان القاعده یک جریان تروریستی است منافع مزیر سوال برده مکانش در افغانستان است امارات اسلامی ایده پناه داده بنان به ما تعویلش دادین ما تحرس میکنم به افغانستان هجوم آورد به افغانستان در حالی که فلسفه وجودی سازمان القاعده بلا سر پلان مشترک عربستان سعودی و خود امریکایا ریخ شده بود اسامه بن لادن در شرکت مواد نفتی کار میکرد با بوش پدر وقتی که مجاهدین به حدی رسیدن که باید نظام کمونیستی باید سقوط بکنه جای شک نظام اسلامی بگیره عربا به خاطر مدیریت جان اسلام برای انجام اجازه نمی دادن کوشش کردن که یک عربه ارزی اندام باید بکنه برای سر که سرپوش برای مجاهدین باید باشه اسام بل دادن خوب هدف عربا امی بوده اگر ما استراتژیک بس میکنیم تحلیلی بس میکنیم سری مسئله باید بس بکنیم که اسام را به خاطر منافع خود عربا استخدام کردن تا سرپوش به تنظیما شوه همکاری کرد با تنظیما هم از نظر پولی هم از نظر بشری امکانات اختیارشون قرار داد حتی معتمد عربا همی بوده برای مجاهدین کمی کار هم میکرد مشاور مجاهد نمی بوده اشی ایواد باشه کی بود زمانی که اسامم بله ترکی الفیصل کی بود در مورد زوم معلومات ندارم معلومات ندارم دوستا داشتم برای معلومات بدن خب همیشه که امریکا منافش چی بوده امریکا به خاطری که تانسته باشه از طریق مجاهدین از طریق سران تنظیم جهادی که زیر, چت زیر چتر یک نشیر آیسای فوریت میکردن ابتکار عمل عمل جهاد آیسای گرفته بود او میخواست بابا با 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 پاکستان به منابع دسترسی پیدا بکنه او کدام منابع بوده یعنی تهدید بکنه روسا را تعقیب بکنه تا تا, تا آبای سرده به خاطری که هدف استراتژیک امریکا می بوده خب او داشت عربستان داشت این پلان مشترک صورت گرفت که اسامه روان کردن و بعدش وقتی و که بن لادن شریک بوده این پلان یا استفاده شد روشنگ پس وقتی که فلسفه وجودی اسامه بن لادن شما به بوش پدر رابطه پیدا میکنه روشنگ پس که در, در تنظیم پلان با شریک بود باشه بستر برای خود امریکا باید ایجاد کرده باشه که تا به منابع دسترسی پیدا کنه چرا از بین میبرن باز دوباره خوب حرکت های استخباراتی گفتم جستار نیابتی استخباراتی و استراتژیک هسته اصولا در استخبارات به خاطر که رازا افشا نشه زندانی بمونه چرا نبی کشتن بکشتن اکثر کسایی وجود داره که به خاطر که رازا افشا نشه آیا از کشتن نجیب روسا خفه شدن نه خیر یک عالم کاری بر روسا کرده کار بسیار درست شده, شده. در قسمت در میوارش اشخاص افراد ما صحبت نمی کنیم هر کسی که در این وطن جفا کرده از هر آدرسی که جفا کرده چی از از کمونیسم چی از از اسلام چی از دموکراسی باید به سزای عملش برسه اما چه قسم برسه مطابق به قانون مطابق به قانون مطابق به اصول شرعی باید محکمه دایر میشد نجیب اعدام میشد یک محکمه عادلانه وقتی که ما نظام اسلامی میگویم نجیب اگر جرأت کرده بود خیانت کرده بود من مخالف نجیب بودم اپوزیسیون حکومت نجیب بودم در برابر حکومت نجیب زندان در ترک زمانش ولی اصولا باید اون کسی که جنایت کرده بود خیانت کرده بود جفا کرده بود مردم باید محاکمه میشد غنی باید محاکمه شد بدون محاکمه غنی امید نشه. کرزی قسم جفا کرده عبد جفا کرده زیاد استجای سیسر که از دین کمونیسم از اول دیموکراسی دموکراسی با مردم شدن جفا کردید باید بر با اساس محاکمه اینطور که نمیشه که ما در هر گوشه و کنار محکمه سویی داری کنیم هر کس و هر کس ادام بکنه بنان مورد تایید ما این جستار نیست که چون این کاری صورت گرفته که نجیبه ادام کردن باید اگر فیصله میکرد محکمه قضا فیصل می کرد جرم ثابت می شد باید اعدامش میکرد، همه کسی استقبال میکرد ولی این مورد استقبال فعلا نیست به خاطری که بدون محکمه صورت گرفته این مثلا در امریکا با این عملی که صورت گرفت چی را از دست داد و چی را مفادش زیاد به دست آمد یا ایست که تاوان زیاد برشان رسید امریکا در اون مرحله زیاد چیزا را دست داد یعنی به پرستیج امریکا به حیثیت امریکا برخورد که کش کسی که جهان مدیریت میکنه هجمون جهان است ولی نمیتونه امنیت داخلی خود تامین بکنه ای این ترین ضربه بوده بر حیثیت امریکا با یک بر قدرت ضربه وارد کرد این عدس داد سه هزار شروند خود عدس داد کونا حتی حسامه را نمیشتاختن افغانستان را نمیشتاختن که افغانستان چون این کاری صورت گرفته و. مردم میپنند انگیزه واقعا ظاهرا نظامی انگیزی سیاسی بودی مثلا ولی با تعقیبش چی چی آورد تانس در 20 سال در بی سال سیاست های اقتصادی و سیاسی چین و روسیه را در منطقه مهار بکنه با حضور جای جان تونس کار کنه تانست دور کسایی که رقیباش بودن در خاور میانه کسایی که مانع تحرکات و جستارهای استراتژیک آمریکا و ریاوتیش میشدن در در خواهر میانه چندین سر خاور میانه را از میان برداشت در افغانستان <coughs> که آمریکا خواست حمله بکنه عملیش واقعا اینا از درک القاعده بود یا بهانه بود این بهانه است از امریکا استراتژی روشن داشت در قبال جنوب آسیا در سه نقطه هم در خاور میانه هم جنوب آسیا که افغانستان شامل قلب آسیا میشه هم شرق دور که اوکراین هسته در سه جای موره های تربیه کرده بود مثل که در اوج اسرائیل پایگاه جور کرده او جوان رئیس جمهور اوکراین و در, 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 در جنوب آسیا پاکستان به مسابه جاندرم امریکا در منطقه عمل میکنه عضو شریک استراتژیک اینجا هم از مرحله جات آغاز کرد تا مرحله دیموکراسی کاذب و امروز هم ادامه داره سناریو همو سناریو است دایرکترا تغییر خورده سناریو همو سناریو امریکا است سه برنامه را امریکا د بیس سال در افغانستان تطبیق کرد برنامه اولش از 2001 بود که سیاست حذف آغاز کرد در برابر تحریک اسلامی طالبا تا 2005. از 2005 تا 2014 برنامه دوم رو گرفت که با وسط کرزی و گیتس که مشوره برشان داد که دوباره پس همکاری را با طالب آغاز کرد که آقای استانیزه ما بار باری گفت گفته بودیم آقای استانیزه گفت پیشی موزرف شاکت گفت که ده ما در سال 2007 مذاکرات پنهانی داشتیم با امریکا یا همین مذاکرات پنهانی میده که دوباره دوباره پس بازگشت طالب ها رو مطرح کردن همکاری رو آغاز کردن تا اجازه رو وجود داره که میگه ما اولین بار که مسائل سال شروع کردیم با سره. سال شروع کنیم که زمانت خود قطر کرد و خودشان نشان داده این دو برنامه وقتی که از 2005،, 2001 تا 2005،, 2005 تا 2014 همکاری با طالبا ها آغاز شد از 2014 برنامه دیگر امریکا رو ایدیز گرفت که او برنامه ادغام طالبا با جمهوریت بوده تا 2021 چون این کار کرد که ادغامم هم قسم صورت گرفت که یعنی مطابق با موافقتنامه دوهی که میکانیزمشام ساختند ساختن که از او طریق باید مدغم شوند در اینجا با شک دیگه صورت گرفت که امروز برانزا شده روی این مثل توریزم از توریزم عجیب یک یک مفهومی است توریزم عجیب مفهوم به است که این ابزارهای رنگارنگ در اختیار کورشگرا قرار می از توریسم هر کس با میل خودش تعریفی داره یک دو دا سیاستمدار هستند که توریسم مخالفین مسلره میگو توریست هستند یک تا سیاستمدار میگن مثل امریکا اگه منافع زیر سوال رفت توریست اقلام میکنه یک استعمار چی میگو؟ تعریف استعمار توریزمی است که استعمار هر جنبش ملی را هر حرکت ملی گرایانه را که به خاطر استقلال کشور بجنگه او را نامش توریست میمونه کشورهای جان چه چی میگن؟ تهاجمات توسعیه توسعی، اقتصادی سیاسی و همه جانبی کشورهای جان اوله میگن که این توریست است جان سیم تعریف داره اما توریزم تعریف دیگه داره که به وقتش ما مانه کوم درنول دن کو دملرو بیا هم بخیر لاس روان سیب په کوم اهداف پیڅی امریکایان یا دینټوب چوکاټ کې نړیوال راغله لاغې تر لاس کله افغانستان څخه مخکې لدی چې دیسوال ته ځواب ورکې اېمد سیب وویل چې هغه کس چې تاسو خو شه خالد د کوېټ و نه دی پاکستان زموږ معلوماتو لکه مخې پاکستاني ول اصله شیخ پاکستان یو اصل لري امکان لري دابې کوېټي ولې د په پاکستان کې وسېدو او په پاکستان کې نیول شوې دی په پاکستان کې د پاکستان څخه غونټنامو ته وړل شوې دی خبره داده مهمه خبره داده د دغه شیخ خالد د دغه حمله اصلي ترحو د دې دنا امکان لري چې همت سیف به هم دغه ونه کی انکار ونه کی او ځمنا زه فکر کوم چې همت سیف ډیر زیات خویرو او به لدې د القائده سره امکان لري چې د بخله هم په خبرو و کو دغه بې پاله او دته به هم تر مازیاته پټوي چې شخاله څوک ده او څه پلانونه او څه طرحه درلودي رازوی به بل خبره تا ارادات چې کاغلی همت څنګه وایل چې دی جلال آباد په جنگ کې او سامه بلادن وایل چې راکوتونه مو ولي دی جلال آباد په جنگ کې ټول مجاهدینو په اشتراک سره ټول ځوان او قدرت پر واچاو دی دوی په څانکه عرب وو دی دوی په څانکه پاکستانی ملشی او دا ټول افغان وسلوالو ا اته لوځوا کو نو په سواخې ستل په پیخوري ورتهر کړ او د جلال آباد فتح نه ټول نړۍ دا څه انتبا واخسته چې کابل په زور نه تسلیميږي کابل باید په توثیه او په دسته سبا باندې تسلیم شي څو کې په زور نشي تسلیمواله نو دا حقیقت باید ټول غنانو ته معلوم, او معلوم دی او ټول جهانینو ته معلوم دی د جلال آباد او فتح د د افغانستان د دې ازادي غښتونکو ازادي بښونکو قوتونو په واسطه سره د افغانستان د اردو او سرهوالو او قهرمانو او عتلو دغه قوتونو په زور باندې دا په حق امریکا یا نړیوال چې په کم اهداف سره غلی وو هغه له افغانستان څخه تر لاسه کړل وروسته له سپټمبر 19 پیخنه یو دوه نورو خبرو ته همی شرکوم بیا به خبر ته راشم هغه دا چې خاغلی همت وویل چې نجيب شهيد نه ده او اسامه بن لادن شهيد ده دا دې هر څه خپل فکر دی هر شخص خپل اكيد ده, ده اسامه بن لادن دې نه هي څوک سترګینشت پټولای که څه هم د دغه ملګری دای دی همت صاحب ملګری د عزت همت صاحب نه بکن غواړم چې د زړه جریه دار کوم اور اعظم <مترجم> دی هغه ته دی امریکا اهداف ته امریکا خپل اهداف ته نه تن هاونه رسي بلکې حتی تراغود زیاته چې په یو یو لاسم د سپتمبر باندې واشر مېده تراغي زیاته په افغانستان کې واشر مېده او دلیل دا و چې ار غڅوک چې دوی په سراغلې وو دوی د غملل تروريستان بلل اغوی سره وا معاملې وکړه او دوی وې معاملې په نتیجه کې برته قدرت ورسې روان سې روان سې روان سې په کله چې په کوم اهداف پی سي امریکا راغله وا شغا او اسامه بن لادن وو او اسامه بن لادن په پاکستان کې پیدا کیږي باید پاکستان پر وړاندې امریکای کوم اقدام کړي وایي دغه موضوع تړهو پاکستان د افغان د امریکا مزدور دی او دی امریکاو غلام دی بندای دی او دی هر ډول جنایت نه دی امریکا په با اشاره باندې سر نغړوي امریکا عاملا وکړلې یعنی د افغانستان حکومت له منځه وړ و له هالتا مغه کس پیدا کیږي یو اصل عمل به څډول وای دی پاکستان په مخابل کې دا غو یو اصل عمل باید داسي وای چې اصلا حقیقت خبره ده ده چ ټول ترورისტان دینره ټول ترورისტان په پاکستان کې تربیګي او پاکستان د تروريزم مورده اصلا په افغانستان باید بریډ نه وای کړای ځکه پاکستان باندې شوی وای وای بنا ان دی فاج دی امریکا اولنګه خدام اقدامات غلطونه دروستونه راواو او په افغانستان باندې بریډ هم نه راواو فای په پاکستان باندې بریډ کړای وای ځکه پاکستان د تروريزم مورده او اس هم د تروريزم مورده و اس هم په نوټیقه کې د وسهالاتي عامل دی دا اوس هم چې دوی په پاکستان په افغانستان باندې تورونه لګوي چې پیچچي دي سیټی پی دي په افغانستان ناراضی چې تی تی خپل دوی تربیا کړی دا د افغانستان پر هیڅ ارتباط نه لري په دې اخر وروښتو کې د پاکستان خارجه وسی هم دا خبره وکړه وای وای چې د ছাত্রال بریډونه د افغانستان سره هیڅ تړاو نه لري مننه کوم روان سي احمد سي د اوسما نس پرل امریکې ته افغانستان ته څنګه ټوکرلو سپاراله سي تاوان کو دونې مخې دا وایم چې الله پاک دې ما دې وسامه سره آخرت کې او زې کې او الله دې روان صاحب دې نجيب سره زې کې کبر شهیدانو خبرې نو دوستمو ویل چې 4 تن امریکایي در غزنی شهید شول کاغذ شهیدان ته خلکو ته وای نو هغه بیل خبر ده کنه حضر اعظم دې خپل لغت زوې ما د دې غو میراث نو د مجاهدینو میراث د ربانی وققدره غلې او ز یو سپیناوي وکمر چې 4 وسامه 4 وست افغانستان تاواد چا سره دوزر او په دوزروم کال کې اخرې ځل مې مي میدان وايي چې ور سره قندار کې ولیدل اغه نورستمه رابطه ورسنه د سوې والله بلا چې سوې وايي په نرمي ویلې زه د سني ملکات ځینی خلکو غونډارن سپان د الQaeda نغړې يم نه مخ کې ووم دنیا کې مې د خدای د الQaeda په تور نه یو ځای کی نه نیسی اخرت کې مې د خدای بیا الQaeda نه کی ما دا دا خبر دا نو د القائدی غړینیم کوی به موږ نور ځدی امارت اسلامي غړینم افغانیم او دغه خپلواسي تنې ګرځم د القائده سړی به د خپلواسي تنې نه ګرځي د دی باز غلامان الله سغوی داهشتګر ماری پیسوی خو داهشتګر وسامه نه وو دویم خبر لاس کال چې دوی وسامه په نام راغلی و چې وای وژه بیا د لاس کال چې کول افغانستان کې وسیدل او تا خبره وسامهم په بټ آباد د پاکستان کې وژه خدا خبره نه و نه دا کار وسام کړو وسام په 1915 نوي کې دیغه راغی ښه ښکې ولسه زغه شورا کې د ننګرهار غړی و د تلور ولایت شورا ور ولایت نه لسلس نه پر یو توله الهمت پکې و ما او سازمو روستاز د جقادر او انجنیر محمود او پزلق مجاهد کیناستو چې څکاو عمر بشیر په سوډانک د تجواب ورکړه چې زه چارجه تزی ل د جنا منګه په افغاني تیاره کې سپار وسلو زور سره نوم د چا په وخت کې واضحی د استاد ربانی وکماته طالبان دلته نور رسیدلی طالبان قندار کوي د استاد ربانی پامر دا کار سوای د استاد ربانی پامر کنه وای نو والي واجد قادر والي او زید شورغه لوم من کولیسو نو دا منګراوست زور سره نوم انجنیر محمود ظلاق مجید د اسلامي ساز نور د استاد سیاف او انجنیر محمود مولوی خالص دا لاړل په تیارې کې او قانند د جماعت اسلامي ولا یو مشر وو چې په طلاقان دوی په تیارې کې لاړل او لږ جنې وسامرا و چې کله وسامرا وستي یو کال چې تیر شو ول څه خوق شي طالبان راور سید الخوګانی ونیو اځره وایو لخواګانی زو استادیا ستر لاړو د وسامه بې نه لادن لیدل او ته خمت او جهسی چل تلاولو دی وسامه بین اول مولی خالص سره ولیدل دا خو دی وسامه کورلته مولی خالص جلال آباد کې دوه مولی خالص فاملو کې نو چوملې ته دی وسامه رنگ تک زیل ور یک دیده دې را پرې کو نو مونږ ورته لی ابو عبد الله له مازه طرف رف اے ابو عبد الله دغه نو ما ابو عبد الله مونږ ورته ولید وسامه ول ریک دی والله او جو طالبان طالبان سی دی دی خو جانو ته ما سره به څه مامله کې ځکه دښمنانو د چې کړی لک روان سی غونډه چې دا ربان ټول وا بیان دی چې نو ما سره بچي یعنی دوه ارتباط یې اسلامي امارات سره نو و ولسا نو اغا یاسر ته برتویلی چې ملا عمر ربانۍ ولبست سیاف نه ډیر ایماندار اده د دا. سی و دې وساتي لکه گل امغه د استاد یاسر خبر ریښتیا سو او گل غونډي وساته زې دوه خبرو تر اعظم اغا داد چې د عراق او کویت کله جنگ سو ول سواوري نو دلته وسامه فهد وغوختملک فهد چوېغه په مجلسه دایر ک زم حجته تلوم چالتو وسامه بیر ترغه زو سازنور استاد او مولوی سلطان عزیز دا تفسیر وکړ او ما ورته ویل چې دا کسب قدمونه دی امریکا مرغه غړدلته ډیر زر عربان درته راولم یو لک افغان مجاهدین راولم د حرمین او شریپان او د قبله د پاکو ملک فهد ول اټند دشه خلیص وا چې دا څه غم دد اوس شي وي نو هغه چې و نه منله نو اوغوز یاتید ته ورکه چې جواب ورکه چې زادہ بیا بیرته افغانستان ته راغی بیا وو تنظیمو 330 کسان تعین کړل د وستاسیاف تنظیمو تراله همت 300 او دغه داوود چې دا پارک لري زازای پارک د دې سټینګر ګروپ 300 300 کسان دما سل د چلورڅو دما په قومندانۍ وستاسیاف ولې حرمانو دفاع تلارسي ما ورته ویل چې زغوب لاړسم کنه زم ما یو مجاهد را سره نزی د امریکای قومندې لاندې موږ د حرمانو دفاع نکو وستاد به ما خبري اوري زده سستر کلیډی شاو اوستا سیف موږ ورته لږ غوي زم دونه بی ایمان نه هم تریا لريا زه د م نه لګم کمنده د من لاس کی بیا دی لګم امه چ مولای صاحب خالص علا د ورته بخنه وکي حضرت مجددی مولای محمد نبي ام پیر ګیلانی د څلور واړو درې درې سو مجاهدین ولې غل به لږه خو یا ټوپک ور کړو پیسې ور کړی و, و, و تورياله همت د مجاهدینو سره د امریکای قوماندې لاندې نوړم ولله چې ما وطن ته د بیت الله امام مرضی زبې جنگ سره جنگي غم استاد سیاف اولن یاد د اوس تاسوی لې غو کلش تاکس لامل <سؤال> وکو به اراده کړه موضوع یعنی دته نه چې د ما, ما په خاطر رات کړی یعنی هغه تبم غیرت درې دلی چې دا وړقې توري علي داس خبر کې ځو جامع هزار نه پاره هم نزی ولېږم حکمتيار استاد رباني او استاد سیاب ذکر ونه لېګل د څلور تنظیم ملي دغه ژوندې سیان ویم من سره غره غلې دي ز پالا قسم کوم دغه د دې خاتون دي و اسامت ما کوم دا ور کوله من دی حقوق منده چرته نه د من له ټوله افغانستان کې اورې د ما د مهاجرين ولايه وزیر وزیر زوی وسلیمان نومې د حج او اوقاف د سعودي وزیر زوی دا راغې منګ یو لغمانې نیولې او حضرت محمد نومېد د دګروالو نو ما ته پښتنه کوله چې پیغمبر د پلا د نوم څه ده ولا وې زمې نه ده دلنن او له نو وړي وړه ټګه ده د دې کې ست درا سره احمد زاده یکتوت کېد وزیر ترولم نو هغه ما ته ویله ولا کړو په در کو دنه من یو فلم د کو د افغانينه او وژنې ده یو رچدا پهېلم ورواچه ولا خدای گواهه ده او د دې وزیر دوی موه ابن خطاب چې چېچن کو دی ولاړو یو سب جبرخیل د غلطه ده یي ټلیفون نمبر وځر تا احمد یا کیمرا ور سره وای دی خبرو فلممستا چې ما د سعودي د وزیر اجو قبض او روان ستایو عادي شورا وایزو یتان جبو هیسو امریکایان چې راغله اشرف غنی تل تذکر سره کیننو موږ مجاهدین او طالبان دغه چز مریانيو موږ جنگ جنگ دي څوک نه وای طالبان هم شرقا له جهاد کړي ظور نو افغانستان کې مجاهد شوی درغوې په ځانه داره کله وی چې دا وسامتي امریکای جاسوسو کله بیا وی یمغه سره په یو مجلس کې چې دا وسامته بلډینګونه ول جوړې غره چټو کندو جوړو نونه سو تشفیه تک اغه شپغاتیا کی یی د وزیري داخله پلا راقانی زخمیصو بیا وسامم په دی بجلک زخمیصو په شاکړه او بیا ما حقانی را پشاک دغه سراج دین حقانی او 12 کلن یو 12 کلن او التی مات به ونیم لک ډالر وسام راکړل و ورته خریداري وکي اجه شیر محمد د کرمي جنسي د صدر اترو و سم جون دی دا منګلاړو س خریداري مو کوي نیم لک ډالر ما اورت ویابو عبد الله وسام بی مفلسنسه ما تاویل شپک پندز تا رونو خويند لرم اے توري الیا ز دامه دی یوې ناسکه خور نیمه پیسې تاسو ته درکړي یعنی درې لک ډالر مې ناسکه خور کړي ا وسکه ورونو وګو به ټول کوه کوه کړي نو پیسې لپاره تړای جاسوسي کړي د موټر چته را دلته اوسامه موټر ور روان صاحب پیسې ته تړای جاسوسي کې یا قدرت بلکدا ثابت شو چاغه دی بوش په کمپاین کې وی امریکا ځوبیا میډیا ته ناراضه دي کتاب خبري هغه د پانتون دی هغه کې د عبد العزيز څنګه پانتون کې جده کې درته ویلې ابتدایه مدینه کې ویلې طلبه کومر چکرتای داخل کو سید قطب پښیم ویلې دلته چې کله اسامه بن لادن استاد ربانی په امر راوستل سوید بیا امریکای دی نټوب چوکاټ کې حساب له استاد ربانی لاغه حکومت سره کړې و یادي اسلامي امارت حکومت فقر دغه امریکایي ظالماندی کنه باید او سدرباني دغه سدرباني حکم تاخره پر رسمت پیژاند دویم خبردار ده چې د دوړو تزویم د ډیر احترام لرمنه عزت صاحب ته ډیر زیات به حد احترام ورتلرم حضور می د ډاکټر مر عبد الرحمن چې د 15 یا کلو سړې په ستر ګوډون له موره پیدا سو دي 3 ځان یو کینیا د چې ویلاغه اګه اګه په غوړول وडून سړې دا ترتیب جوړولای شي دقه یو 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 غمب ومن افغانان واچو ایماچ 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 سند دغه بلیا عراق کی تو ګل لوې راته ځواب کی دغه راته ځواب کی چې اسامه بن لادن چاره وسته او چاغه تاسو استاد رابانی دغه سره په حساب کې چې اوس د امریکا لخواو کله چې اسلامي امارات په میراث کې ور پات سي دوی سره څه وسو خو دا خو اسلامي امر سره زله موسم روان دي چې پرسمه ته څوک نه پیژني پرونی ورته ځنه بو کو استاذ ربانی تڅ ورکلس دی امریکایلا خا دي کار په مقابل کې استاذ ربانی په دنیا کې ګوره دا یو غده وای آر وخت چې څوک ته چا غلامي کوي د امغه بادرل خان هغه ذلیل کیږي جوکه د خدای غلامان او د پیغمبر هغه و تور له همت غونې دغه څیس تر کې په دنیا کې مي په اخرت کې مي غلامان دنیا کې مزلل دي اخرت کې مزلل دي ان شاء الله زه دې ته ګورم زه یو یو شی زه تاسو ته وایم یو خدای خلقو خبري یو حقیقت ده و هغه سامد جن القائده من څه خو یو سړی چا سړی دنه پیجنې عادت د روان څه بو کته زکه تا تولشتان دی والی لري ور سره اغه وخت ګوره ز پاکستانان دریز لاندې کړم ولا یو ځل یو ماش بند دریمش ته بند کړم خدای ګواهه ده دا د اخر کې چې شل کې لو کم سو ماته امدا ویل چې تا وسامت سره مرګره ولې د تا ਕਰਨي ل امام د ما په مخ کې یو نن زرميله صلاته موسی خان شد ورنکړه وسامت اغه وخت چې وسامت هیرو چې ما ورته د صلا ور کولو ما د ما کومندیلاندې جنگې ده هر روز ته چې وڅ دوی وي چې دوی په استلال تر ورسوي ده موږ به ورته رابطه ده شل قلو کې نه ده ساتلې خو امارت به ترين کارونه دغه کار کړي کده ور کړې وای لاس کې ا مامله کوله ولې عراق کې چې و دوی لوې اتمي وڅ نیوي کمپچکې پیدا کړو 975 د اسامه پاره څه معلومات پر کاغه ایما څه رات کړل خوب اقای انصاری یو پوجورګر محقق عضو ارشد جمعیت اسلامی در کتاب آتش نفت بسراحت اسام بن لادن و مشارکت در شرکت با بو بوش پدر به معرفی گرفته آنچه که ما استناد میکنم از او کتاب سالها قبل حتی زمان خود آقای ربانی به دست نشه سپرده شده آقای انصاری آدم عادی نیست کتابش آتش نفتش رو زمانی که موزه اسامه بن لادن به میان میاد امریکا باید در مقابل کسایی که آورده بودن و سام بلادن چیگونه اقدام میکرد و کسی که برازو هم فکر کرد که, که موضوع میراث ماند چی میکرد؟ آیس پاکستان زیر چتر فرمان امریکا عمل میکنه کشوری نیست مستقل باشه همون شکل که استعمار ساختش به شکل چارتکه با فرهنگ بیگانه خامکوگش کده از او استفاده ابزاری میکنه روی این ملحوظ سران تنظیما هم در افغانستان ابتکار عمل پیشو نبوده وقتی که امریکا به اهداف خود از طریق مجاهدی نرسید های داخلی را سازمان داد همه ما شاهد بودیم اگر شما سنتان خود شاهد نیستین کسای دیگه شاهد هستن که یک کسی کسی از پغمان فرق مردم میکوبید به نام اسلام کسی از دشت برچی کسی از چاراسیا کسی از کارتیدو و کسی هم از, از به خاطر دفاع از خود از از, از, از کوتر خیرخانه اما مردم می کوبیدند، 60 هزار نفر در افغانستان طرف وقتی که امریکا و پاکستان به اهداف خود اهداف استراتژیک خود درستن جنگ های داخلی سازمان دادن و بعد صفحه دیگر را باز کن که او خو شاید اېرو مماساب قبول نه کونکي چې بوټو په سراحت ما تکد د کتابوي خو ته تکد زمون ساتش ما تکد وکه فلسفي وجودي طالباره و ما تکد تاسودي انصاري په اړه و تاسودي انصاري په اړه دواغه کوم د یو لمبر د امين نو مي انصاري د مام سنفي او په ماهد شرعي کې دنه ناته د رساله مخ کې د دې جماعت سره او په سوډان کې سي پیرو زه دغه سي په جنم نو هغه مجبور و چې هغه خبره وکړي چې په کم باندې امارت بدناميږي او القاعده بدناميږي نو القاعده د خبرنه دې په جنم دغه غده فرضي ده یانه زه ګور پيزانم ورو نه پيزانم پیندای وروړ دا بل قاری وروړ دا دویمه خبر دا کوم د بټو ټو کو د غلام بینazir بوټو د امریکای ودا کی شک نشته وسی دا زویم غلام ده هغه خو د امریکای لپاره چې د اسلام اصلي حقیقت د جهاد د خلکو له ذهن هغه کی چې جهاد ستنه ټولی دروغ ویلي و, و دغه په خپل یقین کای د ما په خپل نه کای د ما ته ولا کنه امریکا قومندره کړی لاته و ځلی د امریکایستانو خراب درې درې دی امریکایانو په خلاف زخمیشویم ولا کچاره هغه کړی دغه څو سامګونه نور مسلمانانو کومکونه کړی دی جهاد کړی عارف ما باور نداریم. به بی نظیر خبری کی؟ آخودی آمریکایی پخله ما... گیگی. ما با عارف ما با عارف بوتوام باور ندارم با عرفای که بی مستند هم نباشه باور ندارم. با عرفای باید باور کرد که ما بیب بی در میبره منافع میگیریم. میگه چشم دید خود ما ما چیز قصه میکنیم. خب میکنم. قبول است. شیطانم راولم دو شیطان قبول است. قبول است. ولی من نمیگویم که ما یی گپ میگویم. تو میگه په د زمانش گفت. د وقت زمانش گفت اما گپ مؤسسه دی است که ما چی کنیم که کی چی گفته. بین که اثرات مثبت منفی در کشور ما چه بوده. کسایی که اساس از کمونیسم به گردای ما بار شد دستاوردشان چی هسته کسی که اساس از دین و اسلام آمد دستاورد چی هسته و کسی که از آزادی دموکراسی همه به ما جفا کردند همه به سرنوشت مردم بازی کردند نباید از کسایی که از سی سر ارتجایی که مردم گروگان گرفتند مرتجین مکتب کمونیسم مرتجین مکتب اسلام و مرتجین مکتب دموکراسی ما باید از دفاع بکنیم از کسایی که واقعا نگاه ارتجایی داشتند نگذاشتند که افغانستان ترقی کنه پیشرفت بکنه حتی نگذاشتند که امو شوار قرن انگلیسی جلوی گرفته شبکه افتراق اجتماعی سیاسی سازمان آیا ما ای را تایید بکنیم دستاورد کلی یا چی بوده از کمونیسم گرفته تا دا, دا تا مرحله جهاد و تا تا تا, مرحله دموکراسی و سقوط حکومت پیشین دستاورد چمی بوده که افتراق اجتماعی سیاسی را دا دامن قدرت انصار شد امروز هم دزبین بیگانه هستیم از حد عادتی که به گردای ما بار شدن پیشنهاد ما به مارت اسلامی است که از همه جنایت را درس گرفته باشه از بازی بزرگ که دو شاهزاده استفاده ابزاری از باز... اه... انگلیس و روس ها کردن شاه عم... و امیر عبدالرحمن از جنگ سرد از جنگ سرد تا جنگ سرد تا امروزه یا درس گرفته باشند تاریخ تکرار نکنن واقعا قدرت مثل گرای انصار نکنن واقعا تن به تن با عقایقی که در میور منافع ملی ماستن برنامه ملی تنظیم کنند که ما از منجلابی که کش کش قوسای نیابتی استخباراتی کشورای مغزم منطقه و خارج از منطقه ما خلاص به با روان تاود پای ترڅو کی تراتلون کې پوره مه په خدای سپارم چې مووارد د میلمنو نظر خوشاله وشه لږ دې لومونه مننه